نو دا ستاس دا پارا دلیل و حجت نده دویم داده چه دا او بسنگ او بویده دی او بو دا جاری او بویده دی حکم پشاند حکم دا انهارو دویم داده لأن بیر بضاعة دا کبیر بضاعة ورقت اختلف فی اختلاف کرش بیر بضاعة که ما کانا چه دا بیر بضاعة سشوا فقال قومن یو قوم ای کانا دا بیر بضاعة طریقا دا لارو للماء بود پر المساتی رواغون دا فقانا الماء بودا بو لا استقر فيها قرار بیر بضاعة کنین ولا فقانا و حکم دا عبود بیر بضاعة پشان دا حکم دا ماء انهارو دے فتوحارت و نجاست کے عبود نهر پاک دی دا عبن پاک دی وهكذا دارنگ نقول منگو في كل موعد نهار غزي كان جي ولا ذي پتي پد غزي پد بيري بو ذعبان وي چه دا جاري وقات غزي في ماء بوبود دي کي نجاست فلا انج صوب نجسي گنا ددي او بدا پليتي گنا مگر اغه صورت کي پليتي گي چه غلبر شي ددي پتو عمل نو ري باني دي باني اجماع دا خون رنگ وي بدل شي نو غيب نه بان نجسي گي يو ياد دي وجنا و يعلم يا پتو لغي انها دا نجاست چه ده فیلم ها الَّذی پا غبو کدی او خود منها چه ده دی او بو نواغ سرشی یا علت نجسی گی چه خوند رنگ بوی بدل شی یا دا او بدی راواغ سلی چه راواغ سلی نجاست بدی او بو کی خکار دلا نو دی صورت کی معلومی گی دا او بو پلی تی دا نجسی دی وست او گورا فا این علم ذالک کچی تب پتو لگلا دا نجاست پا دیو بو ماخوذ منهو که کانا نجسن کان الماء نجسا دا او بو نجسی دی و این لم یعلم که پتنو لگل ذالک دا وقود نجاست و دغ او بو که چتا اغسی دی کانا تواهرا نبی دا او بو پاکی دی لا فرق بین المرئی و غیر هاد مرئی غیر مرئی پا ما بین که فرق نشتا نجاست مرئی و که غیر مرئی وی خو که دا نجاست معلومات پا که وشو بو که دا نجسی دی او که و نشو دا نجسی ندی او توی چه دا بیر بزعا دا روان او بویده دی حکم پشان دا حکم دا انهارو دی نو دلتا دا واقعی دی قول چه دی ناغا پیش کئی چه کان طریقا للمائی دا لار دا او بو و باغون پیمانی او بکی دا لاغی دا پارا سنت پیش کئی وقد حكي هذا القول حكيت دي قرش الذي آغا ذكرنا وچه منغا ذكر کر پر بیر بضعا کی من کونها طریقا للماء چه دالار دو بود پاراوا دا چانا راغل دا واقع دینا آیا وبه قال حدثنا ابو جعفر احمد الرامي وانا نبي عبد الله محمد بن شجاع سلجي عن الواقع دينا انا دا بیر بضعا کان دوا دا طریقا للماء دا طریقا والپار دو بو بساتینو باغونو تا کذالک اندارنگا وکان من الحجتی کیگی دا حجتنا پا موالکو اہل الظواہر بانے وکان من الحجتی کیگی دا حجتنا پا موالکو اہل الظواہر بانے فی ذالکا فتقول دا دیکی چی عدم نجاست دا اوبو دے اوبو پلی تیگی نا مگر پا تغیر دی یو دا اوصاف نا چی خوند رنگ بوی بدل نشی اوبو پلی تیگی نا پا دیبان حجت او دلیل دار انہم دا علماء طول موالک دی کا غیر موالک دی قد اجمعو فتاقی سرد طول علماء وچی دنو اجمع کرے دا فدیبان چی انہ نجاست نجاستا فدیبان اجمع دا چی نجاست پو کوئی کی اوبر دیگی دنگا نجاست پو خوند رنگ کوئی بانی غلب مندکی آیا اوبو پاسی دیگی کن پاسی دیگی پا تغیر دماؤ بانی اوبو پاسی دیگی قد اجمع او کتا دا سوالو کی سنگت وی قد اجمعو ظاہر چکم جالی ظواہر ددی قائل ندی پدی حکم مانی ذکالی ظواہر و مذب دار چی اوبو بلکل نجسی گینا اصلا اوبو بلکل نجسی گینا که خون رنگ بوی بدل شی بیم اوبو نجسی گینا مونگی مراد تلتا دا خسمنا موالک مرادی ما مالک را مولاد دی تابداران مرادی دکی ما مالک را مولادی قائل دی چی اوبو کی نجاست پریو دی تغیر دا اوصاف دا اوبو حوشی دا نجسی گی قطوے اہل دواہر مخالف دی اہل دواہر مخالفن در اعتبار نشت دے ذکر کلام دا اہل دواہر ساقت دے ذکر مراد دی اجماع دا اجماع دا آغا چا دا من یعتدو بیہی چاگیل را اعتباروی دا اہل دواہر را اعتبار دا نشت دے قطوے اوبو نجسی گی نپلتی گی پدی بانی دا طول اجماع دا چھ خون رنگ بوی بدل شک اوبو سکی گی دا پلتی گی او توی چی نانو اوب دا پلیتی گی نا او گورا وطا پا نیبان اجماع دا چی نجاست ادا وقا چولی گی فی البیری پا کوئی کی فغلبت غالب شید اگا نجاست پا تو عمد اوبو بانی او ریحی ہی او ریحی ہی یا پا بید اوبو بانی یا پا لون بانی اوب دی دی روخلا قد فسدا پا تاقی سر اوب دی دی چا دا اگا نجاست چپکی غر دی دی دا پاسی دی شوی وجد تغیر دی یو دا اوصافن پا حقود نجاست بانی
بیری بزعه که دازی کرو چه خون رنگ بوی بدل شی بیا نجسی گو که خون رنگ بوی بدل نشی نجسی گینا ال تخطاویلی الماو تهور لا ینجسو شای و با پاکی دی ایچ نجسی نا حکم دی مطلق کرده و او او رو حکم مطلق صحیح دی نا دکا پا دی بانی جماع دا چه خون رنگ بوی بدل شی ناغی نبات او با پلی تیگی ولیس فی حدیث بیری بزعه او نو پا حدیث بیری بزعه که من هادا ددینا من هذا یعنی دا حکم مجمع علیهنا چې هغه فساد د اوبو د کوی د پوکو د نجاست باندې هغه نجاست چې غلبه په یو د اوصاف باندې ریشي په دې کې څه شی وو نه هیڅ شی نو بیر بوذا کې د دې ک نور راغله انما فیه فشا پتا کی سر په حدیث بیر بوذا کې دا سو چې پیغمبر علی صلی الله علیه وسلم نو تاسو پر شعان بیر بوذا د بیر بوذا متنفقیل له چا نبی علی سلام تعالی انه شان در یو قافیا غردول شی بیر بوذا کې الکلاب سپیان دا غردول شي مقصود د صحابه کرام منع و د دینه چې نبی له صلوات و سلام ته دا اوبر راول شي نبی له سلام و دي کویو بس کې مقصود د صحابه کرام دا د اوب نجس دي په دې کې محایز غردول شي فقال نبی له سلام ان الماء لا ينجسه شيء او به اس شي نجسینا وګور دینه معلومیږي چې اوب بالکل پلیتیږي نه خدل ته اجماع په دې باندې چې خوند رنگ وي بدل شي اوب پلیتیږي و نحن نعلم اوس وګورا منګ پیګو بیشک ان نبیرن کوئی دلو سقط فیها کوئی کو ورلیګ ما هو اقل من ذا اقل من ذلك د دین کم چې کوم سید ور دی دل کبیر بذاکی لحوم د کلاب محایز و عذرت الناس گندگی مردار دا ټول پکې ور دی دل ک د دین کم سید په کوئی کې ور دیږي لکان محالا نو دا محال دی الله یتغیر چې تغیر د بوی د عبور نشي یا خوند عبور نشي خامخا تغییر په خوند رنگ بوی کې راځي اغه لسکه په کوی کې پښو ولیلا دی بی دی بچې ولګ لاندې رشه چرګ ولیلا چرګوټې ولیدل اغه پکې مردار شو او وخت پکې تیر کنو د غوبو په خوند کې تغییر او تبدیل لادی کند راځي راځي دا څنګه کوی د سپیان پکې غورځيږي محایز غورځيږي حضرت الناس غورځيږي دی کوی کې تغییر او تبدیل د دې او غوبو کې ناراضي ودا سن معلومی حد من ما یوقل دا اغه د چې دا په عقل معلومیږي او یعلم دا په جندل شي انسان دا لاقل ورکڑے پا عقل معلوم ہے کہ دین اللہ سیس پر کوئی کیوں گردے گی کوئی خوند رنگ کوئی بدلیا فلما کان ذالکا ہر کلچ دا کوئی اقل مما دو کے رفع کی او گردے گی کا ذالکا دا محال کانا فلما کان ذالکا ہر کلچ دغا کوئی چی پدے کی اقل مما دو کے رفع گردے گی کا ذالکا دا معنی کذالک چې دا محال ده چې تغییر د خوند رنگ او بوی رې نشي دا محال ده دا نشي کېدلی بلکې تغییر د کوی کې دی را دي خوند رنگ بوی بدلیږي خا خوندم دو بو بدل دی رنگ هم بدل دی بوی بدل دی او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه اوبه مباح کړی دي اوبه مباح کړی دي یو دا اوبه پاکی دي دا اوبه پاکی دي لیکن خبر ادا دی وس پیغمبر صحابه کرام څنګه دا سوال کول د بیری بذعام تعالی چې دا ګندګي د هر څه د پکی غورځيږي صحابه څنګه تپوس کوي نبی رسول الله او بي نبی رسول الله سلام څنګه جواب ورکړي چې اوبو پلیتيږي نه اوبو سکیږي دا پلیتيږي نه ځکه ظاهر دارې چې لګي اوبو چې یو شی نجاست پکی وګورځيږي اغه نه یو اومي سره اگر تا پوست نکی چه جا صحابه کرام او امدارنگا ده دین یو ادنا مومن سکل نکی فکیف بهذا النبی الاکتحر الاکرم بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھر اکرم سنگا دل زی کوئی نعوبس کی حالمی دیدا چه خبر پا ظاہر بانے بینا ندا صحابه کرام سوال کڑے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب کئی داد آغا کوئی متعلق دے چاگی کہ نجاست پریو دی نجاست پریوتل دا غین ورس نجاست دی اوویستو او بده اوویستلې دی کوی ته نوې اوبراغلې د دې نو اوبو متعلق صحابه تپوس کې چې دا نوې اوبو کې پیدا شې دا پاکې دی کپلې ته دی نبی له سلام د دې نو اوبو متعلق و چې دا پاکې صحابه ولې دې تپوس کې تپوس زګه کوي کوی نه دا ویندل شوی خټه چې نجس اوبو ورسره ګډې وي اغه نه دی وستلې شوی نو صحابه کرامو دا شکو دا اوبو چې پکې راضی خو مغه خټه خارو باندې به راضی ده به په لتیږي دا اوبو کې دې شي دا کوئی به کی پاک نشي ځکه تاسو یې کړې او پیغمبر علیه السلام دې سور کړې جواب یې ور کړې
دا معلومی کی فلما کان ذالکا ہر کل چدا کوئی کہ اوگر لگی اقل دا بھی ما ذکر کذالکا دا محال چ خوند رنگ بوئی کہ تغیر نشی وقد اباح له النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام نے فار مباح کردہ ما ہو بجدی و اجمع بلی بان اجمع دا ان ذالک لم یکن وقد داخل الماء التغیر دا بان اجمع دا چ دا نشی کی دلے چ خوند رنگ بوئی دی بدل شی و پیغمبر علیہ السلام دے بیم فتو ورکی چس کئی حال داد وقت داخل الماء تغيرا فتاقی سر ابو کی تغیر راغلی پا یو جهت دی جهاتون اللتی آغا ذکرنا منگا ذکر کوا دیکھ تغیر را دیا پا خون کی را دیا پا رنگ کی را دیا پا بوئی کی را دی نو استحال عندنا زمان پا نزبان محال دی واللہ اعلم اللہ سو پئی گی ان یکون سؤالهم چه سوال دی صحاب کرام دی پیغمبر علیہ السلام نعن مایا دو بود بیری بزان و جواب و جواب دی نبی علیہ السلام ایام صحابہ والا رفی ذالک بدی کی بما اجابهم آغا چه پیغمبر علیہ السلام دیتا جواب ورکڑے دی صحابہ ہوتا چه ان المال لا ینجیسه شے سوال صحابہ کڑے نبی علیہ السلام جواب ورکڑے دی والنجاسه في البير حال دار چ نجاست دی پکوئی کی ویو صحابہ کرام دے سوال کی نبی علیہ السلام جواب ور کئی ذکر لگوبو کی نجاست پری ودی صحابہ ول سوال کولا نبی علیہ السلام بے دا جواب ول ور کولا ولکنه لیکن دا ما چکم ذکر کڑے دے سوال جواب نا اللہ خفئی کی کان بعد ان دا ورسد اگنے دے اخرجت دا ورسد دین دے چ انج او استلشی نجاست من البیر دے چاند کوئی نا فسالو صحابہ کرام تپوسو بد پیغمبر علیہ السلام عن ذالکا دا اگو بو متعلق نجاست تن او استلشی هل تطہر دا او پاکی کی پے اخراج دے نجاست بانے من ہا دے بیر بضانا ایا پاکی کی کن پاکی کی نو د دې تپوس کړه به اخراج نجاست منها چې نجاست دی کوین او ویستلا نو اس معنا دارا چنه نجسی کی او بده دی د دې کوی کی دا دوباره او بچ را روانی دی تازه او برادی دا نجسی کی نه الٹی الذی اغو یتر او بعد ذالک چې راضی دی دین ورستا بعد ذالک ورست دی اخراج دی نجاست نو ذالک دا تطهر دی کوی ورست دی دین چې دا نجس شي کوی نجس شوا اغین بعد کوئی نہ نجاست او ویسل موضع مشکل دا دے اس اشکال دے دا اس مشکل دے نجاست دی او ویست او بو دی ویستل تازہ او بو پکرا لے خود دغه خټه دی ویستل نہ کوئی دی ویندل نہ دا زیاد اشکال دار دا او بو نو وچ راغری دا او بو پاک دی کپلی دی صحابه کرام دی تپوس کی نبی علیہ السلام دی جواب ور کیا ذالک دا تطہیر دا کوئی ورست دینا چی دا کوئی نجس چی موضع مشکل دا دیا مشکل دے لیان حیتان البیری دکا دیوالون دا کوئی لم توسن دی ویندل شی و تینوها خط دا کوئی لم یخرج دا ویسل شی و دی تطہیر دا سر ممکن ندے دا دا سر کی دی نشی چی دا کوئی دی پاکش فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر السلام فرمایا ان المال او بچکم دل انجسو نہ نجسی یرید بذلک مراد الماء الذي اغوب ترى عليها ترى عليها چکم راغلی دی پدی بیری بو زعبان دی ترى اتاهم چدا راغلی دی مکان نا ترى عليها یا راوتی دی پدی او بو پدی کوئی کے پجاتن یو ناسا پ او بو کی را پیدا شی بعد اخراج النجاست منها پس اخراج النجاست نا لا دا سند ان الماء بچکم دی لائن جسو دا نجسی گی ندا خالتا دو نجاستو کل نجاستو سر گرشی وقد رأیناه صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر سلامینو قال نبی علیہ السلام وی المؤمن لائن جس مسلمان نجسی گی نا غرض امام تو حویر محلا پا ذکر دی حدیث بانے ما بعد بانے تائید دخپل دعوی ذکر کیا تائید دی دعوی ذکر کی چه سوال د صحابه کرامو د نبی علیہ الصلات والسلام نه جواب د پیغمبر اسلام صحابه کرامو ته په بیر بزعکه دا ورسته د اغه نه د چي نجاست او ويستلې شي دا په وخت د وجود د نجاست کې نه دی په وخت د وجود د نجاست کې نه دی سوال عام دی خدای او خاص حال باندې دا حکم مؤقت مخصوص دی د دې مثال د سره لکه پیغمبر علیہ السلام وی مسلمان نجسیږي نه المؤمن لا ينجس مسلمان نجسیږي نه اے مسلمان نجسی گنا ولن نجسی کی سٹر دی راوا غسلا او سوچ سبق کی خبر کی پجے خلق دی اوپر اکڑا نجسی کی کنا نہ نجسی ولن نجسی او تے المومن لا ينجس مسلمان نجسی گنا سٹر دی راوا غسلا او سڑی تے اور پور اکڑا دغنے دا نجسی کی نجاست ور ترسی کی نو معلومی کی دا چ نبی نے سنا وے مسلمان نجسی کی لمانن اخرا دبل معنی دا وجنا اغه دا رچ مسلمان بیا ودس شو
مسلمان چکم دے آغا جمع وکڑا لاسونے پاک دی خلے پاکی دی تا تلازر کولشی خلے پاک دا چھ نور نجاست نوی پخی پاکی دی نو دی پس خورده چی دی نو پاکر دغا معنی تینا مراد دا دا معنی ندر چی سوٹ ورطا پا دی خلو اغلو نجسیگی ناولی نجسیگی دا خو نجسیگی نو اندارنگا حکم چی پتو حرد دی بیری بزعبان شوید نجاست نا چی اویستلیشی دغا معنی تینا مراد دا دا معنی تینا مراد ندر چی کوئی دا نجسیگی نا پو وقود نجاساتو جدید و معنی چی نوی نجاسات دی غردی گی کوئی دی چی دی نو دا نجسیگی نا دا چاویلی دی نا پا دغا خاص حالت بانے حمل دی لکا المومن لائن جس چی دی نو دا محمول دی پا خاص حالت باندی گو رو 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 آیا وَبِهِ قَالَ حَدَثَنَا عُمَرُ بْنُ دَاوُدَ قَالَ حَدَثَنَا مُقَاتِلٌ قَالَ حَدَثَنَا عُمَرُ بْنُ عَدِيٍّ قَالَ حَدَثَنَا لقيت النبي صلى الله عليه وسلم سر مقام شما په بعد تر کو د مدینه منوره کې وانا جنوبن ز جنوب فمد يد ویله ما تلا سو کو فقبس يدي عن الله من تن راتل کو وقلت ما دي اين جنوبن فقال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله الله لرا پاکي د مسلمان لا انجس مسلمان نجسيږي نا مسلمان نجسيږي نا نو تمسک دي په مفهوم باندې بعد اهل ظواهر کړل وي مسلمان پاک دي کافر نجس دي کافر نجس انما المشركون نجسون جمهور علماء دین جواب کئ مراد دار چ مومن طاهر الاعضاء دے مومن طاهر الاعضاء اندامونه پاک دی دکد مسلمان عدد داد نجاسات او نظام ساتي په خلاف د مشرک نه هغه د نجاسات او نظام نه ساتي د دې حجت جمهور دار الله تبارک وتعالى مباح کړي نکاح د اهل کتابو اہل کتاب نکاح چی دنو دا چی دنو مباہ دا اے موسم دے گرمی دے اہل کتاب یہودن نصران نخذ لکڑی دا اخوا دا حقی غرم غوبل کے نو دا خولی کی گی کن خولی کی گی دا خولی کی گی آیت تور سر مزاجعات کے خولت آتا رسی گی کن رسی گی رسی گی ستا جامی ستا بدن پی پلی تی گی نا نو معلومی گی دا چی دنو کافر چی دنو دا غی خولا ہم پاک دا مسلمان خلا پاک دا انما المشرکون نجس مراد عقیدت مراد دا عقیدے نجس دا عقیدے سنگ دا دا نجس دا مسلمان لا ینجس لذی حدیث نے اسو مسئلے معلومی شوی جنوب سر مصافحہ جائز دا نجاست حکمی دا تاثیر نکی پتلویس کے پچا کے پغیر کی سڑے جنوب دے اللہ سے در کروالا کوئی تم پلک شوی اندارنگا جاوی در سر وہ لگی لے پلک شوی خوالی درمان وہ لگی لے پلک شوی دا سے ندا درعیم دار دینا معلومی گی چھ جنوب سڑے دا حجت دا پارا بازار تا وطلیشی لکا حیدہ خدا چھ دا حجت دا پارا بازار تا وطلیشی بل دین دا مسئلہ معلوم شوا تاخیر دا غسل چھ وقت دا ماندہ ندراغلے غسل مواخر کے دا جائز دے اون دا معلوم شوا چھ پا مخی دا اکابر دا علماء کی جنابت پا حالت کی خبری کے خبری کولشی دا خبر ممانعت نشتے خود تلاوت بنکے سلام کلام بنکے دا سیدون بنکے ذکر بنکے بسم اللہ بنوے دا سیدون نفسی خبری دنیاوی کے دا اکابر علماء پا مخی جنابت پا حالت کی خبری کے دا کولشی ذکر ابو حریرہ دلانو دا پیغمبر علیہ السلام مبارک پا مخی خبری کئی وقال علیہ السلام پیغمبر علیہ السلام بغیر دی حدیث ان الارض لا تنجس نبی علیہ السلام زمک نجسیگی نا دل تبل استشهاد ذکر کی گی پدی دعوی بانے چھے نجاست کلت نفیشی خو مراد دی دین نجاست خاصا مراد دی آغا چھے پدی ہند مخاطب کے دی مراد تیر نجاست مطلق تینا مراد ندے گورا نجاست خاصا تینا مراد دی لکا اگروبن نجسیگی نجاست خاصا تی مراد دی مسلمان نجسیگی نجاست خاصا تینا مراد دی او دل توئی زمکن نجسیگی دینا مراد نجاست خاصا دی ولی زمکن نجسیگی دمرا میں خیصو تراواحلا پا جزمکا بانی کی دادا مکا پاکا نجسیگی کنا نو معلومی کی مراد تینا نجاست خاصا تینا مراد دیا غدا دیا وآیا وآیا ضرب لهم قبة النبي صلى الله عليه وسلم دي پر خیمه ولا في المسجد بجماعة فقال دي ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم هم قوم انجاسون دي چی دن قوم یعنی هم قوم انجاسون دا قوم دي پلیتا
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انه ليس على الارض من نجاس الناس شيء نشتري پدمک باندې د نجاست دخل کو نیو سي انما نجاس الناس على انفسهم نجاست دخل ودا پدي ځانونه کې دي يعني دا نقل کیږي سمکه ته حکم د نجاست نو پدي باندې دازمک نجس ګردي کې نه د مولا مسد کافر نه غل دزمکه سرا نو حديث نه معلوم شوا چې کافر جمعه ته داخل کې دا جائز ما مالک ري مولا وي دا مطلقاً مکروه دي امام شافعي ري مولا کراهيت خاص کړي په جمعه د حرام بوري احناف کې وي نادا جائز دي زمي د پاره جائز دي امام ابو نفر مولا غوي چې نو کتابي د پاره چې نو دا جائز دي کتابي د پاره دا جائز دي چې جمعه ته دا داخل شي نبي عليه السلام وتي نا نو د دې په نفسونو کې نجاست شته خو د دې په ناس سبا نظم کفري تيږي نا فلم يكن معنا قولي نه د معنا د قول پیغمبر سلام المسلم لا ينجس مسلمان نجسی گنا پا حدیث یاول کی یرید ذر بذارک مراد پا دی قول سردار چه دی بدن نجسی گنا وینا صحاب دعا کر کورسی گی نجاست انما اراد مراد دا انہو دا مسلمان لا ينجس نجسی گنا لمعنا غیر ذالک دا غا معنا دی دینا ما سوا دا مومن نجسی گنا سرد دینا چه دی دی پارکم ثابت چی نجاست معتبر عند شرعا بی انواعها نو دیو جنا اغه نجاست ور د ورسیږي حدث جنابت دی وغیره هما دغه تنه مراد ده نو په دې سره دا مسلمان نجسی کې نه دی خوله پاک ده پسور ده پاک ده لاس چې نه دا پاک ده نو ډیر وار اطلاق په شی باندې کېږي مراد ته نه اس باد بعد انواع وی او ډیر وار داسې ده انتفاع شي کېږي په انتفاع بعد انواع سره اگر ک لفظ دلالت کې په عموم باندې لفظ دلالت کې بچا باندې په عموم باندې نو دی وجنا په دې کې مقصود حاصلې کې دې کې څه ضرر نشته لري چې دې په بعض انواع باندې حمل کې په عموم باندې حمل نه کې دا مو چې به او به د سره نجسي کې نه بعض انواع د وب نجسي کې نه امدارنګ چې کله کوئی پاک کې نور وب کې راشي مسلمان نه نجسي کې بعض حالت کې چې جنوب شي یا بیاود شي دا معنا ته نه مراد ده دا معنا ته نه مراد ده وكذلك ام دارنگا دا قول او هضمک نجسی گنا لیس یعنی بذالک ندی مراد پدی قول سرا چې دا هضمک نجسی گنا و ان اصابت النجاست اگر ک نجاست تو ورزیږي و کیف یکون ذالک څنګه با هضمک باقی پاتشی سره د بقا د نجاست نه پچا کې پدی هضمک کې و کیف یکون ذالک څنګه به طهارت د هضمک ریشی سره د بقا د نجاست نه پدی هضمک کې او حال دره وقت امر بالمکان الذی هضمک پدی دی دلینا نبی صلی الله علیه وسلم اعرابی راغه بول په جماعت کې وکړي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وای دیوان او بو واړه وای د حناف مسلک دار د خاور چیدن وکړي دازه د خاور بهر وچوي کزمک نه جسید لنان او بو اړول ته س ضرورت به ضرورت نو ضرورت ګورو وای په دې باندې چې دا یو نو معلومیږي داسې چې وګوره عربي راغه جمعه ته نبی صلی الله علیه وسلم امر وکړ بالمکان الذي بال فيه لم المسجد ان يصب چې واړول شانه په دې باندې ذنوب مائن یو بوشکټ ډک د اوبو نه کدا نجس نه ویني نبی صلی الله علیه وسلم څنګه امر وکړ په چا باندې په تطهیر باندې انس بن مالک وی کا قال وی بین بنا هم رسول صلی الله علیه وسلم موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجا عربي وای اذا جاء المقام يقول ما مکو وګوره پښتو ده خوس کو چم شا مکو دا کار هوا دعوه اتركوه پریدی حتا بالا حتا فرغ من بولی چی دو بولو نفارغ شی هوا ثم ان رسول الله صلی الله علیه وسلم وقال ان هذه مسائل تسوشی من هذا القوم ولا اعذر به نو معلومی کی دی مسئلے نہ جاہل سر وسنگ کے جاہل نہ پو یہ سڑے جاگے سر بنرم والے کے اگے تو سکے نرم والے کے خبر ابور تو کہنا کہ دا کار مکو ودا دے سے کو دادے کا نا زنا جو کوتک ور پسے روالے غرب و ڈب و غرب و ڈب و غرب وہ جو کوتک دے روا سے سڑی سٹ دے واڑو یا جو سر پہ بانی مات کا اگے اسپتال تے روان ہو درد غرد جو سبق میں کی نا کہ نرم والے بور سر کیا لے کہ مکو کل ور دے لگے سوٹ پھل کے ور کل نرم نرم خبر ہو دے نوائے انما هي دال پار دے ذکر دال تبارک و تعالی دے جمعتوں دا دے مانز دے پار نوائے فشنوا عليه فصبوا عليه نو په دیوانو به واړولې او یا نحو پشان د حدیث مذکور باندې غیر انه غیر ندین یحیی بن سعید چه لم یذکر ند ذکر کړی د انس رضی الله عنه نو په دی روایت کې دا قول ان هذه المساجد الاخر الحديث تر اخر حدیثه پورې چې دی نو دا ذکر کړی نه دی دا خبره ذکر کړی نه دا اللهم صل على محمد وعلى آله
كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب النداء يوم الجمعه. باب دے پا بیان دے آواز ندا او اذان کولو کی پورد جمعے کی اذان کولو کی پورد چاکی دے جمعے کی چھ دے جمعے پورد بانی تو لگی گی اذانو کی نورس ترا دی چھ عثمان رضی اللہ عنہ خلافت پر دا یو اذان مغین بعد دے عثمان رضی اللہ عنہ دے پارا جخل ماندے تریشیو جمعات تحر